مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من غرب ومن والفريقين من قرب ومن عجم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم सबसे ज्यादा आपकी हर बात का झुक गया है सर तब से सारी कायनात का आपने ही है دا اوس موږ راغلی یو بالاسور ته چې دا هم د چکر دپاره ډېر مشهور ځای دی. انعام خانه هلکه انعامه دیزی بارہ کے ایسا خیال ہے سب کو سیدھا راستہ خوش نصیبوں کا جڑا ہے آپ سے یہ رابطہ رحمتیں دونوں جہاں میں آپ پر ہو بے پناہ بے پناہ ہو بے پناہ حزیت فی اللہ لم تحزن ولم ماشاءاللہ حزت فی اللہ لم تحزن ولم تہم حتی وعدت امت الاسلام فی النجوم حتی وعدت مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا انعام الله په کرش کې موټرسایکل غورځولی دی لږ شانتې ځای پکې وران دی هسې راشوتی دا اوس موږ راغلو بالاسور ټاپ ته چې کم از کم د مټې نه ورته یوه نیمه ګنټه یا چې دی نو ګنټه لاره ده او ډېر ښکلی ځای دی مزېدار دا شنه شنه غرونه دي ښه مزېدار حبيبك خير الخلق كلهم الله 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 सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके